تماته دا کمره وخته په سعودي عرب کې پاکستان کې تو اس په کمره سره کله خلق را سره ود دي مله سوق الټا پراته یو سوق سیده پراته دي ما دا خبره ده تا کم زه ما تو چې زدر شمه نمبر در لګم لوکیشن را سند په نسیما کې ما نسیما کې نسیما کې لوکیشن را سند قدر زم تا نه هغه جبارم کده بیرته درغه دی دی غر کده اجبار ده غلطه جبار راونی سکنه جوار بیا ای لب جوار غوک اغار اغار امی خود سه خسته خسته جنکی زن سره گرزی چې مزه وکړه مزه اسم ته خدای دې سي دلګه دې جوار ما گاجا غس سناګولی وګور ماره که سناګول ته سمو وای اوري رخص جو بول خورې کې کومه اوس مونږه